دلتا د جلال آباد خار خصوصي خوانزوي له دولسم ټولګيو د فاريغ زکونکو د فراغت مراسم دي د خصوصي خوانزوي اتحادي مسول رئيس الحق ناصري وای سیکل د جلال آباد خار له 15 دير خصوصي لیسو 515 پنز شاګردان له دولسم ټولګيو فارغ شول ناصري دغو شاګردانو د خیر وزنی خبره کوي وای کانکور کی د بریا لکی دوه هلی ډیر دي دی. په لګرهار کې خصوصي لیسو فعالیت او کیفیت وعلى افغانستان کې دڅټ پلي غازو د فالت پلس ډیر خدي د دې موادب زنګو دا او ډیر زیات فالتینو خدمات په دې سکتور کې او خصوصا په خصوصي تعلیمي سکتور کې وړاندې کړي دي او دغه د ظرفیت نتیجه چې نن مونږه فارېغان ورکو سده 599 كونکي الدولس کالز دکټ کړي دي او تر نن د با د انداز دکړو د لپاره مخکې تک د پر وړاندې کیږي د جلال آباد په هنې ښاری مدیر مولوي اسد الله حقاني وایي د جلال آباد ښار په ټولو دولتي او خصوصي ښوونځیو کې د تدریسي بهر کیفیت او کمیت برخه تی پام ډیر کړی هر <applause> ورځ منګه د خصوصي مکاتب او نظارتم کو خپل ملګری چې د اوبوي تليګو اغوې نظارت کوي پراتلون کې چې زمنګ اعظم او اراده داده چې د تعلیم معیار زمنګ داسې برابر شي چې بالکل سلفي صدا چې سوق دا ونه وي چې زمما بچي یو مکتب ته لاړه او هغه هغه سره چې زماتي امید او هغه نه حاصل شي د زمنګ د وګړو د افغانستان چې کوم امیدونه د ان شاء الله زمنګ په تعليمی ادارو کې به پوره کیږي فارغ زکون کې وای لګن او اقتصادي ستونزې سره سره تر دې زیات د کړې رسولې دوی له حکومت غوښتنې کوي چې په هانتونو کې د زیات جذب زمينه ورته برابر کړي زافتوق الله محمد اکرم زوی او تن فارېغان سخم او موږ ته سالم راځنه راکړي موږ بدهم دې ځکړي للارې با عالی او تحصیلاتو نو زموږ لپاره هم د خوشحالي زیاتې چنن موږ په دغه څو کوند کې اشتراک او دومره وم چې یاد کړی و چې دومره بچل ځان سره ولر ترسو 551500 لپار پیدا مان سمي ولاله د جنایت علازه سال بساله 100 دم کال کې فارښه ده د ټوله ادارې سره منندم چې موږ سره په هر ډګر کې حالې ځلې کړې دي موږ یې تشويق کړی و ترسو موږ په لرسونه واو د مسولینو په وینا جلال آباد ښار کې ټول ټال 115 د شخصي خونځیدي چې ل جمله 15 د شلسی دي